بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ګورئ YMS لرنرز د خیبر پښتونخوا ټیکسټ بک بورډ پېښور اردو جماعت چهارم څلورم کلاس स्टूडेंटانو السلام علیکم. टेस्ट एडिशन निसाब 2020 के मुताबिक څلورم کلاس स्टूडेंटانو مونږه په اردو بک کې کوم دویم سبق چې نات هغه مونږ ویلو دا په خوږ आवाज سره. نن به د هغې کوم مشکل الفاظ دي هغه به شروع کوو. راځئ چې سټارټ یې کړو. नात د دې په مشکل الفاظ وایو. سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی. وی سلامتیا دی وی په هغه ذات باندې چې جس نے بے کسوں کی بے کسو څه ته وایي جس کا کوئی نہ ہو. ٹھیک ده چې د چا هیڅوک هم نه وي. نو سلامتیا دی په هغه ذات باندې چې هغه مدد کړی دی. دستگیری څه ته وایي مدد ته. مدد کرنا حمایت کرنا چې هغوی مدد ورسره کړی دی چې دغه چې د چا هیڅوک هم نشته هغوی سره یې لاس اړولی دی. نو سلامتیا دی په هغه ذات باندې. سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی. وی سلامتیا دی په هغه ذات باندې چا چې بادشاہي کې هم فقیری کړی ده. لکه څنګه الله تعالی نبی علیہ السلام ته وفرمایل چې تاسو وغواړئ چې تاسو ته د احد غرونه دا د سرو کما. نو نبی علیہ السلام ویل دا زما نه دي پکار. نو نبی علیہ السلام ونه غوښتل. نو ګوره په بادشاہي کې فقیری کړی ده. ټیک ده لکه ګوره الله تعالی ورته ویلي دي چې تاسو وغواړئ چې دا کار وکړم او نبی علیہ السلام بیا هم هغسې نه غواړي. سلام اس پر کہ اسرار محبت جس نے سمجھائے. سلامتیا دی په هغه ذات باندې اسرار محبت څه ته وایي راز کی باتیں پوشیدہ باتیں یا باریکې کم باتیں کم پټې خبرې چې وي راز خبرې وي. صحیح ده په هغه ذات کې سلامتیا وي چې هغه موږ ته ښودلي دي چې کفار سره به څنګه په نرمۍ سره څنګه محبت سره به هغه سره ملاویږي. هغوی به څنګه په خپل خوږ لهجې سره ښه محبت سره پر راز کې هغوی به څنګه متاثره کوي. سلام اس پر کہ جس نے زخم کا کر پھول برسائے. سلامتیا دی وي په هغه ذات باندې چې چا په مطلب چا زخمونه خوړلي دي. ٹھیک ده او زخمونه هغوی ته چا نقصان ور رسولی دی او بیا هم هغوی پول برسای ګلونه شیندي. د دې څه مطلب شو؟ کله چې نبی علیہ السلام طائف ته لاړې نو کفارو مشرکینو هغه ټولو بیا په نبی علیہ السلام باندې کاڼه شیندل شروع کړو. په کاڼو باندې ګزارونه شروع کړو. هغې سره نبی علیہ السلام ډېر زیات لهولوهان کو زخمی کړو. نو الله تعالی نبی علیہ السلام ته وفرمایل چې تاسو وغواړئ چې دوی باندې دا غرونه را یوځای کړم او منځ کې چکني کړم مطلب کوچلې کړم. نو نبی علیہ السلام وفرمایل چې نه کیدای شي د دوی په ذات کې هم یو داسې د دوی په نسل کې هم داسې یو انسان داسې یو شخص را پیدا شي چې هغه ایمان راوړي. ټیک شو؟ نو دې د وجه وایي چې جس نه زخم کا کر پول برسای چې هغوی ته خلکو مشرکانو ټول ګوره نقصان ور رسولی دی زخمونه یې ورکړي دي بیا هم هغه پول برسای ګلونه دوړی. دې څه مطلب شو؟ دعاګانې کوي چې نه الله تعالی به دوی باندې رحم وکړه. کیدای شي د دوی په ذات کې یو شخص را پیدا شي هغه ایمان راوړي. سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا. سلامتیا دی په هغه ذات باندې د چا په کور کې نه چاندي وي او نه سونه وي. لکه زمونږ په کورونو کې چاندي هم وي که نه سونه هم وي که نه او بیا هم مونږ داسې ګناهګار وو. ټیک ده نو سلامتیا دی په هغه ذات باندې چې د چا په کور کې نه چاندي وي او نه سونه وي. سلام اس پر کہ ټوټا بوریا جس کا بچونا تھا. سلامتیا دی په هغه ذات باندې سلام دی وي چې ټوټا بوریا ټوټا څه ته وایي شلېدلې بوریا بورۍ جس کا بچونا تھا چې هغه یې ځان ته خوروي. لکه مونږ چې کله کینو یا سملو که نه ځان ته یو څادر یو څیز یو ځان ته خورو نو هغې ته بچونا وایي. ټیک ده نبی علیہ السلام په کور کې به یو شلېدلې بورۍ به وه په هغې باندې به ناسته پاسته کوله او به یې ځان ته خورولو. سلام اس پر جو سچائی کی خاطر دکھ اٹھاتا تھا. سلامتیا دی په هغه ذات باندې چې هغه به د سچای په خاطر دومره زیات دکونه به یې اوچتول دومره زیات دکونه به یې برداشت کول. لکه نبی علیہ السلام خو سچ و که نه. ګوره هغه واقع به تاسو اورېدلې وي چې هر سهار به نبی علیہ السلام تېرېدو په هغه لار باندې هغه بوډۍ وه یو بوډۍ وه هغوی به پې هر سهار هغه کوم ګند بلا وه ټول به یې را لړکول پې. نو نبی علیہ السلام څومره تکلیف برداشت کړ ځکه چې هغه په سچ و.
داسې خوږ نبی الله تعالی موږ له راکړی دی. ګوره په کور کې شلېدلې بورۍ وي، هغې باندې کښېني، هغه ځان ته خوروي، او موږ څه کوو؟ ښه کارپېټ وي، ګرم کمره وي، نو مختلف دا ګرمې ګرمې بسترې وي، او په دې کې هم موږ شکر نه ادا کوو. ښه بیا سره راځي. ګوره سلام اوس پر جو بو کا رह کر اورو کو کھلاتا تا، سلامتیا دی په هغه ذات باندې چې خپله به یې ځان وږی ساتلو خو نورو له به یې خوراک ورکولو. مطلب که نبي علیه السلام سره به څه شی وو، اوړه به وو، روټۍ به وه، یا به نور داسې څه وو که نه، او مخکې به رالې خیرات والا به رالې، خیرات به یې غوښتو، نو نبي علیه السلام خپل ځان وږی ساتل خو هغه له به یې ورکولو. ټیک شو. سلام اوس پر جو امت کې لیے راتوں کو روتا تا، سلامتیا دی په هغه ذات باندې چې هغه خپل امت دپاره د شپې راپاڅېدو دعاګانې به یې کولې الله تعالی نه، او جړېدل به. سلامتیا دی په هغه ذات باندې چې هغه د خپل امت دپاره ټوله شپه به عبادت کولو، او ټوله شپه به یې دعاګانې غوښتې د خدای نه چې الله زموږ امت په نیکه لار کا. سلام اس پر جو فرش خاک پر جاڑے میں سوتا تا، سلام اس پر، سلامتیا دی په هغه ذات باندې جو فرش خاک پر پزمکه باندې پر جاړې مې سوتا تا. جاړې څه ته وایي؟ سردي. سلامتیا دی په هغه ذات باندې چې لکه اوس یخني ته ګوره مونږ څه کوو، یخني کې پزمکه څنګه سمدي؟ فرش یخ وي که نه؟ نو هغه ذات داسې عظیم ذات و چې هغه په ځمکه ګوره په یخنۍ کې به هم په ځمکه سمدستو، او همغه بورۍ شلېدلې بورۍ دا به یې ځان ته خوروله. سلام اوس پر جو دنیا کے لیے رحمت ہی رحمت ہے، سلامتیا دی هغه ذات باندې چې د ټولې دنیا لپاره رحمت دی. رحمت ہوئی رحمت ہے، ځکه چې رحمت للعالمین دنیا لپاره رحمت دی. سلام اس پر کہ جس کی ذات فخر آدمیت ہے، سلامتیا دی په هغه ذات باندې کہ جس کی ذات چې د هغوی ذات فخر آدمیت ہے. فخر آدمیت څه ته وایي؟ انسانیت، چې د انسانیت دپاره یو فخر دی. درود اس پر کہ جس کی بزم میں قسمت نہیں سوتی، درود دی وی اس پر، درود دی په چا باندې کې جس کې بزم میں، بزم څه ته وایي؟ محفل ته، میں قسمت نہیں سوتی، سوتی څه ته وایي؟ نسبت یا صفت، چې د چا په محفل کې، د چا په قسمت کې وه خامخا څه نه څه محفل وو، مطلب هغې کې به یې ځان شریکول، او هغې نه به یې خپله فایده اخیستله، خامخا څه نه څه نسبت به وو د نبي علیه السلام په محفل کې. درود اس پر کہ جس کے ذکر سے سیری نہیں ہوتی، سیری څه ته وایي؟ سیری وایي جی برنا. ٹھیک شو. مطلب درود دی وي، سلامتیا دی په هغه ذات باندې چې د هغه په ذکر باندې به هېڅوک نه مړېدل، او ذکر به یې کول، بار بار به یې د هغه ذکر کولو. ماهر القادری. نو دا د دې نعت مشکل الفاظ. ورپسې راځي ٹہرے اور بتائے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس کی خاطر دکھ اٹھائے، آپ صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم د چا خاطر دومره دکھ اوچت کړی دی، دومره سختیانې تېرې کړي دي، دا ټول د امت دپاره یې دومره سختیانې تېرې کړي دي. بے کسو کی دستگیری سے کیا مراد ہے؟ بے کسو څه ته وایي؟ چې د چا هېڅوک نه وي، جس کا کوئی نہ ہو، دستگیری میرمن کرنا، د چا چې به هېڅوک هم نبي علیه السلام د هغه خلکو مدد کول، او سره به یې لاس اړولو. ہم نے سیکھا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فقر کی زندگی گزاری. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د فقر زندگی، فقر څه دی؟ فقیری زندگی تیرا کړې ده. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین حق کے لیے مشرکین اور کفار کے مظالم برداشت کیے. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دین حق دپاره، د حق دین دپاره مشرکین او د کفارو د ظلم ته برداشت کړي دي، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ان کو بد دعا نہیں دی. هغې نه علاوه نبی علیہ السلام هېڅکله هم هغوی ته بد دعا نه ده کړې، ټیک ده، خیرې ورته نه دي کړي. آپ صلی الله علیه وسلم رحمت للعالمین ته، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم رحمت للعالمین او رحمت للعالمین څه ته وایي؟ د ټول رحمت، د ټول جهان لپاره، ټول دنیا لپاره رحمت وو. صحیح ده، انسانانو، جناورانو، پرندو، ټولو لپاره رحمت وو. اور همیشه اپنی امت کی ہدایت کی فکر میں رہتے، اور همیشه به د خپل امت د هدایت په امت باره کې د هغه په فکر کې به پروت وو چې زموږ امت نیکان شي. درود و سلام ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، او درود و سلام دی وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې. دا د دې مشکل الفاظ ان شاء الله بل ویډیو کې به مونږ د دې مشق کوو، د دې نعت د دې مشق به تاسو ته کوو. دې سره زموږ ویډیو سرته رسي، مونږ له راکړئ اجازت. الله حافظ.